خبرونه ته خره غلی د نومبر 14مه د ډیابټس یا شکر ناروغي په اړه د پوهاوی نړیواله ورځ ده. د نومبر 14مه د سر فدریک بانټینګ د زیږیدو ورځ ده. د په 1928م کال کې ل چارلز بیس سره په ګډه انسولین د لومړي ځل لپاره راو پیژندل. په 1999م کال کې د شکر ناروغي نړیوال فدراسیون او د روغتیا نړیوال سازمان د نومبر 14مه د شکر ناروغي په نامه کړه او په 2008م کال کې بیا ملګرو ملتونو په رسمي ډول د دغې ورځې لمانځل پیل کړ. نو د شکر ناروغي څه ده؟ شکر د بدن د میتابولیزم یا استقلاب یو اوږدمهاله ناروغي ده. په دې ناروغي کې د وینې د شکر کچه لوړیږي چې د وخت له تیرېدو سره د زړه او رګونو، سترګو، پښتورګو او عصبي رشتو په ګډون د بدن بیلابیل غړو ته جدي زیان ورپېښوي. د شکر ناروغي بیلابیل ډولونه لري. تر ټولو ډیره عامه بڼه یې د شکر دویم ډول دی. په دغه ډول کې انسولین د انسان پر حجراتو اغیز له لاسه ورکوي او په پایله کې د انسولین جوړیدل هم کمیږي. د شکر لومړی ډول بیا یو داسې اوږدمهاله ناروغي ده چې ناروغ اړ دی چې ټول عمر انسولین واخلي، ځکه د دغو کسانو پانکراس غده یا تریخی یا خو انسولین بیخي نه جوړوي او یا هم ډیر کم جوړوي. نو انسولین څه دی او په بدن کې دنده څه ده؟ انسولین یو هورمون دی چې پانکراس غده یا تریخی کې جوړیږي او وینه کې د شکر انډول برابروي. انسولین د یوې کلی په څیر د بدن حجرې د ګلوکوز یا شکر پر مخ پرانیزي چې حجرې بیا له شکر د انرژي تولید کې ګټه پورته کوي او بدن سره د اضافي ګلوکوز په زیرمه کولو کې هم مرسته کوي. د شکرې په ټولو ډولونو کې د وینې د ګلوکوز کچه ځکه لوړیږي چې حجرو ته د ننوتلو لاره د انسولین د نشتوالي یا ناغېزناکتوب له کبله ډبکیږي او په انرژي نه بدلیږي. هغه کسان چې بدن یې انسولین نه جوړوي انسولین د درملو په توګه کاروي او اړ دي چې په پرله پسې توګه د انسولین ستنې ووهي. د روغتیا د نړیوال سازمان په وینا د 2020م کال د شمیرو لمخې په افغانستان کې څه باندې 1.5 میلیون کسان د شکرې په ناروغۍ اخته وو. پاکستان کې هم دغه ناروغۍ په چټکۍ په خپرېدو ده او د بالغو کسانو نږدې 1.5 سلنه یې پرې اخته دي. د جنیټیکي عواملو تر څنګ غیر صحي خواړه او نه فعالیت د شکرې په وده کې مهم رول لري. نو شکره د هغو کسانو ژوند څنګه اغېزمنوي چې پرې اخته دي؟ د بادر کلی ما او دولس کال شو چې زما شو ګرځي او بس اوسې داسې خپکړې په دې پکې مې بس ولې راوخیږي او بس هغه ما د شي بزت نه ډیره تنګې ما وسر وخت داخله ما او بس تبه مې وی ورسره بس سر سره ته بس به خوند او به مزیدی بس ودت شو ورسره نو سبق کو کو داروغان دیو ګولې دیو مونږ یو دومره زغټو مکان اوس را نسم مړې دا دی جوړ دی ډیر پیسې پی لګی کانا نو سبا کو نو چې نه لګو بیا نه کیږي هر څه د اسپیټال نه چې سوی را کوي خوراک د پاره خو بس کو چرته یو نړې کوم خړو کو ام نه خړو د تلو راتلو نه خو پاتې یو چې چرته وکور کې ما منزل پاسو نو دیوال بنیسو دونه کمزوري ده عمر شو بس عمر تبا شو پین پین شو او بس مخه سارا را کونتی شو ډیر خطرناک بیماری ده ډیر خطرناک ده د چې د غرم را سړې کنا نو چې د شپې ورته شوګر لګي سهار به تی نه مړې جوړ دولس کال کیږي چې ناروغه یم او شکر می ده ټول بدن می خوږي دردونه کوي د پخې می زخم کوي زخم جوړیږي نه ډېر تکلیف درته تا به مراله راځي بس دا تکلیف درته نو ډېر تکلیف درته ټول بدن مو خوږیږي دردونه کوي علاج به نه کیږي غریبانه مایا دا تکلیف درته ډېر زما خو ډېرې پیسې لګېدلې دي ډېرې پیسې مې لګېدلې دي سخت درباندې ډېرې تېرې شوې ډېرې سخت درباندې ډېرې پیسې ډېرې تکلیف ورباندې تېر شوه ده دې شکر نه ما بدن ټول خوږیږي کنه ګرځېدلې نشم او تکلیف درته ما دلته دغه د تکلیف ده پیپ کوي داسې دلته مزخم کوي ډیر وخت نه په ډاکټرانو ګرځم په پښ نرسي شکیږي نه څه نه خوند راکوي څه نشم خوړلی په شکرې د اخته کسانو د ورځینی کړه او په اړه مو دا رپورت کاتب. نو د ډاکټرانو سپارښتنې په دغه ناروغي د اخته کسانو لپاره څه دي؟ ډاکټر صاحب محمد شیرزاد یې راته وایي.
توصیه ده چې کوم کسان چې ډیر زیات وزن لري هغه صحی خوړی منظم شکل نه لري او په د کورنۍ کومه تاریخ شو لري یا مور خور پلار د کورنۍ کې بل څوک خو په دینه روغي باندې اخته شوی یا د اوږدې مودې د پاره ځینې کسان چې هغه تکلیفونه لري او استروید دواګان اخلي یا د وینې فشار ډیر زیات وړي او یا د لکه مخه ته ویل د امیدوارۍ په محاله کې دي شي دی نو دغه کسان اتمن د اتمی او ضروری ده چې د خپل وینې د کنټرول په خاطر باندې او د شکر د ناروغي د چک په خاطر باندې باید حتمن مراجعه وکړي او په افغانستان کې کډ نړۍ په هر ګوټ کې د دې ناروغي د لپاره بهترین کارداده چې کوم خواړه چې د شکر ناروغي په زیاتوالي کې زیات رول لري د وړو کنټرول د زیاتې شکرې کنټرول د هغه باید کنټرول کی او منظم شکل باندې باید دو تمرینات وکړي هغه خپل پورس کې د نیم سات نه تر یو سات پورې دو باید د فزیکی فعالیتونه یا خپل سپورت وکړي او خپل معاینات وخت تر وخت پورې ته دا تکمیل کی دا کولای شي چې د دې ناروغي په مخ کې نیوي کې او یادا چې د په تر وخت باید د پوشي چې کنټرول کې ځکه چې څو مراحل لري ځنې کسان دي چې هغه د په یو سرحد کې دي چې دراغي زیات شي دغه ماینات ممکن چې دیابت او ورینو داخله چې په خپل سرحد وخت کې یا په خپل هغه وخت کې چې تاسو شکر ناروغي ته نه یوختي واځي دی ویني د ماینات طریقه دوه کول شي چې دا اخشي په بیا هم ځنې کسان کې چې د معمول نه زیات دوته د ساره یاجت یا د میتیاز د ډیر زیات ورزي خصوصا د شپې د خونه د تند احساس لري یا ډیر زیات د ستړیا احساس یا دا چې زخمونه زخم لري په وجود کې او هغه زړه نه جوړیږي نو دا خده چې تر وخت پورې ا دې خلک په کال کې نه په شپږ میاشتو کې نه کېږي په کال کې یو ځل اتمی می بلو د خپل ویني فشار چې کې فزیکی فعالیتونه وکړي او په زمن کې خپل خوړو ته متوجه اوسې بوختیا او پچټکی د ژوند خاري کېدل په ځنګړي ډول مخ په واده هیوادونو کې د شکرې په واده کې ډیر زیات اغیز لري ډیری وخت بوختې مایندې او پلرونه خپل ماشومان ته داسې خواړه ورکوي چې لوړان چمتو بیا یا هم په اسانۍ تیاریږي دغه خواړه که څه هم د صحی او ګټور خوړو په نامه پلورل کیږي خو په ځینو کې اضافي بوره یا شکر دومره ډیروي چې د ماشومانو روغتیا ته زیان رسوي د فلیپین په څیر هیواد کې هم چې لوړان د اوبیسیټی یا چاغښت او شکر لوړ کوخ سره مخامخ دی دا یو بل لوی ستونزه ګڼل کیږي جن یو مور او سنگارګره ده د خپل کار لپاره د ښار لپاره بر سفرونه کوي او ډیر وخت ل خپل لاس میاشتنی زوی اونو لري وي د دې په څیر د بوختو مایندو لپاره د ماشومانو سیریل یا سریلاک آسانه او چټک خوراوي دی که غواړم چې نور خواړه ورته تیار کړم نو د دې دوه برابر وخت نیسي خو په سریلاکو کې یوازې تودې اوبه په همدې پودرو کې اضافه کوم سریلاک دلته ډیر ښه بازار لري د لږ عاید لرونکو کورنۍ لپاره مناسبه خواړه دي پرنګینو اعلانونو کې ډیر پام د خوړو کې پر هغه مغذي مواد وی چې د ماشومان د ودې لپاره اړین دي خو په ځینو دغه خوړو کې اضافي بوره هم شته دا په پراخه کچه د لاسرسي وړ دي او هر ځای پلورل کیږي هالو So this is what Filipinos call a sari-sari store. دته په فلیپینای ژبه سری-سری هټۍ وای. دا یو سیمهیزه هټۍ ده چې هرڅه پکې موندل کیږي. پاخه شوی خواړه، بیلابیل څوکونه او رزنی اړین توکي هرڅه دلته پیدا کیږي. د ماشومان خواړه هم خرڅوي. دا یو په کوچنیو پاکټونو کې راځي. یوازې یو پاکټ یې هم پیرلی شي چې نږدې د هر کس واس ورته رسیږي. نسلی کمپنۍ چې سریلاک جوړوي وای په خپل تولیداتو کې د اضافي شکرې لپاره ښه دلیل لري. 97% of babies ونه وی سلنه ماشومان د مغذي مواد او رزينه اړتیاوې نه پوره کوي د 50 کلونو د ټیټمر ماشومان او څلويخ سلنه د وسپنې لکموالی او انیمیا کړيږي دا په دې معنی ده چې موږ خپل تولیداتو کې دغه اړین مغذي مواد اضافه کوو خو اړیو چې د زینو اړینو مغذي مواد خوند هم بدل کړو لکه د وسپنې چې خوند هم د وسپنې په شان وي او یا د DHA په څیر مواد چې د کاپ په څیر خوند لري
د تغذیه متخصصین وایي فلیپین کې ماشومان له ډیر کم کینی د خواږو په خوړو بلدی. کمور او کورنۍ له کم کینی ماشومانو ته خواږه خواړه ورکړي نو ماشوم به تل خواږه او شکر غوره ګڼي. ماشومانو ته په دغه عمر کې د شکرې ورکول ځورونکې خبره ده. په فلیپین کې د سریلاک تر ټولو مشهوره بڼې په یوه خوراک شاوخوا 18.5 ګرامه شکر شته. دا له څلور وړو قاشقو هم ډیره بوره ده، خو په دې کې بیا څه طبیعي او څه اضافه شوي. د قانون له مخې دا کمپنۍ اړ نه دي چې د شکرې دواړو ډولونو په اړه معلومات ورکړي، نو په دې پوهېدل ګران دي چې څومره بوره پکې اضافه شوه. زموږ د تولیداتو په ټولو ډولونو کې له نړیوالو او ځایي لارښودونو ډیره لږه شکره اضافه شوې. نړیوال لارښود د کودکس له لورې جوړ شوی. د کودکس کمیسیون بیا د ملګرو ملتونو د دوو ادارو WHO او FAO په ګډه جوړ کړی، خو WHO یا د روغتیا نړیوال سازمان سپارښتنه کوي چې معیارونه باید اپډیټ یا نوي کړل شي، او ډیر پام باید په دې وي چې له دریو کلونو ټیټ عمر ماشومانو خوړو کې له اضافي بورې او مالګې ډډه وشي. نسلې هم وایي د اضافي شکرې په اړه له اندېښنو خبر دی. د ماشومانو د روغتیا په اړه د اندېښنو ډېرېدو سره د ماشومانو په خوړو کې د اضافي شکرې د لرې کولو تکل ښه او مثبت ګام دی، خو دا مزل به خورا اوږد او له کږلیچونو ډک وي. نو ډاکټران سپارښتنه کوي چې د غوره او صحي ورځنیو عادتونو خپلولو سره چې صحي خواړه او فزیکي کړاو یا تمرین پکې تر ټولو مهم ګڼل کېږي د شکرې ناروغۍ د ځینو بڼو مخنیوی کېدای شي. نو په دې هیله چې تاسو هم دغه عادتونه خپل کړئ او له دې ناروغۍ ځانونه خوندي وساتئ. تر بیا روغ رمټ اوسئ.